السلام علیکم درنو زده کوونکو، ښه راغلاست. خدای تعالی دې وکړي چې ټول به راته روغ او جوړ یاست او د صحت کالی به مو په تن کړي وي. دا دی بخت الله بهار، بیا هم حاضر شوی یم تر څو تاسو ته د خطاطۍ په برخه کې نوی لوست چمتو او وړاندې کړم. د خطاطۍ په برخه کې مونږ که چیرې غواړو چې په کړکۍ یا په نی باندې لیکل وکړو، نو یو دانه په دې ډول سلاید یا هم تختې ته اړتیا لرو، او یا هم کړکۍ ته، کټر ته، مشوڼۍ ته، او سپینې پارچې ته، او همداشان د دې تر څنګ د اړتیا پر مهال یو دانه کاغذ ته هم اړتیا لرو، تر څو وخت نا وخت کله چې کوم ځای چټلیږي هماغه ورباندې پاک کړو. له دې موادو څخه ګټه اخیستل پیلوو چې په څه ډول کولی شو چې دا مواد وکاروو. لومړی کټر او کړکۍ چې جوړ نه دی، کړکۍ را اخلو. یعنی فرض کړئ چې دا کړکۍ جوړ نه ده، یعنی دا نه جوړ نه دی، خو ما جوړ کړی دی تیرو لوستونو کې. خو که تاسو غواړئ چې خط مو ښایسته وي او ښکلی خط په دې نی باندې ولیکئ، نو تاسو باید څه وکړئ؟ هره ورځ نی درته تازه کړئ، یعنی نوی نوی جوړ کړئ. نوی جوړیدل په دې معنی چې پاکي ورکړئ، صفایي ورکړئ. نور کړکۍ مه بدلوئ، دا هماغه کړکۍ ده، فقط دومره وکړئ چې پاکي ورکړئ. ګورئ په څه ډول یې جوړوو. اسانه ده، اول خو د مخ برخه داسې وهو تر څو مایل شکل ځان ته اختیار کړي، مایل شکل ځان ته اختیار کړي. ډېر نه وهو چې بیا څنګه کیږي، بیا نری کیږي، بیا ډېر وخت ماتیږي. زیات کړکۍ په مختلفو هیوادونو، په مختلفو ولایتونو، په مختلفو سیمو کې مختلف دي. سپین رنگی دی، سور دی، تور دی. همداشان لومړنی اصلی کړکۍ چې دی هغه تور دی. متاسفانه چې هغه زمونږ په ساحه کې نشته هغه کړکۍ. بیا په دویمه درجه کې دا سره دی، ځکه چې یو هو کوم دی چې هدف یې په هماغه اندازه کټ کیږي، او بل هدف دا ده چې ماتیږي نه، ژوبلیږي نه. زر راځو د کړکۍ جوړول مو پیل کړي دي. سر برخه مو ورڅخه ویوړه. له هغه څخه وروسته مونږ د څنګونو برخې ورڅخه وړو. څنګونه په دې ولې ورڅخه وړو؟ د دې لپاره چې دا کړکۍ یو څه کوچني لیکل وکړي. دا ستاسو پورې اړه لري څومره ځای کې لیکل غواړئ، څومره غټې غواړئ، کوچنۍ غواړئ. نو په هماغه اندازه تاسې د خپل کړکۍ اندازه وټاکئ. فرض که زه دومره اندازه غواړم، دا طرف مې هم ووهه، دا طرف مې هم ورڅخه کټ کړ. یعنی ډېر نری برخه، په چقو باندې ډېر زور مه کوئ. وروسته بیا دا برخه ورڅخه ویسئ، دا برخه یعنی شایې، دا شا باندې داسې چقو ووهئ تر څو دغه کړکۍ یو څه ځیګ شي. ځیګوالی د دې لپاره ورکوو چې مونږ تاسې وکولی شو چې په کړکۍ باندې رنګ راواخلو، او رنګ یو څه ځیګوالی ولري، کړکۍ یو څه ځیګوالی ولري چې رنګ په ځان کې جذب کړي. له هغه وروسته په 45 درجو باندې کړکۍ کټ کوو. رزو 45 درجو باندې کړکۍ کټ کوو. کړکۍ هم کټ شو، او واقعاً دغه یو ښه قلم شو، یو ښه شی لیکنې لپاره ډېر مناسب قلم شو. مونږ اوس کولی شو چې کار ورباندې وکړو، په دې کړکۍ باندې ښایسته ښایسته لیکل ورباندې وکړو، اسلامي لیکنې او همداشان شعرونه، ادبي لیکنې، همداسې نور ښایسته ښایسته بیتونه به په لیکلی شو. راځو مونږ په تیر لوستونو کې د ب سوات او ب توی تورې لوستلی وو. ب مو له سوات سره ګډه کړې وه، او ب مو له توی سره ګډه کړې وه. او دا مو ویلي وو چې سوات دوات یو شان لیکلی کیږي، توی زوی هم یو شان لیکلی کیږي. راځو نن ب عین لیکو. ب له عین سره په څه ډول ګډیږي دا ګورو.
چې څه ډول ورسره ګډیږي. قلم داسې ګدو بیا پورته بیایو. دې څخه وروسته حرکت دا ډول دی لکه ح یا لکه د جوم حرکت، یعنی فرض که لکه یوه هګۍ چې جوړوئ ب عین شد هغه ی عین پ عین نون عین همداشان نور توری ورڅخه جوړېدلی شي له دغه شکل څخه. دا غین هم دی عین هم دی، یعنی ټکی ورکولی شئ تاسې. فرض کړئ تاسې لیکئ چې مایې میم الف به ولولو، میم الف دا ډول ولیکئ او ی عین دا ډول ولیکئ، نو مایې به ورڅخه جوړ شي. اوس ب ف په څه ډول لیکو؟ دلته یې څنډه نری کوو. دا فرض که لکه کلا چی مونگ تاسی غوارو چی زریف ولی کو زوی ری او بیا یه فی بیا پا دیده ولی کو آقا چی دی زوی توری تاو رسیگو آقا بیا زخپلا در توایم چی پا چرا ولی کلای کیگی. گور یو زلی بیا در تلیکم چی تاسی زما حرکات خو گوری کومه برخه چې کړکۍ لیکل ورباندې ونو کې هغه کولی شو چې په ګوتو باندې بیا له وروسته هم جوړ کړو. فرض کړه لکه دا برخه دا ب شوه، پ شوه، ی شوه، عین دی، غین دی، همداسې نور توري ورڅخه جوړولی شئ چې شکل یې همدغه شکل ته ورته وي. رازو پی لیکو، پیجی کلا لیکو. خا فرض که لکه دا پی هم شوا دا بیا فی دای همداشان نور. خدای تعالی دې وکړي چې تاسې ډېر څه ورڅخه زده کړي وي او دا لوست مو د خوښې او پسند وړ ګرځېدلی وي. که تاسې غواړئ چې دا ډول او دې ته ورته نور لوستونه زمون د یوټیوب له چینل څخه وګورئ او په خطاطۍ په زده کړه باندې برلاسه شئ، نو دا مو غوښتنه ده چې زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تاسې وکولی شئ چې خطاطي ورڅخه زده کړئ. مونږ به په ټولو امکاناتو سره دا هڅه کوو تر تاسو د خطاطۍ د برخې لوستونه په ډیره اسانه توګه وړاندې کړو او تاسې وکولی شئ چې زمونږ لوستونه په اسانه توګه زده کړئ. هیله مند یم چې زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د هرې ویډیو له کتنې څخه خوند واخلئ او زمونږ لوستونه تعقیب کړئ. تر بیا ښې چارې، ته الله پامان.